بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په تیر چې کوم کلاس په وخت کې د بیفور انزرټ په ټریګر باندې مونږ یو بیک اپ فایل کریټ کړلو سره دغه انفارمیشن چې دا فایل چا کریټ کړی دی. دغه نه علاوه زه اوس په افټر انزرټ باندې زه تاسو ته دغه سیم ټیبل یو لاګ فایل جنریټ کوم. کله چې مونږ انزرشن وکړو د انزرشن نه بعد د ما سره یو لاګ فایل جنریټ شي. اوس دا لاګ فایل کې کوم انفارمیشن ته غواړي دا په تو باندې ډیپینډ کی. زه به راشم واپس اول خو دا چې افټر انزرټ چې کوم ټریګر دی دا اکټیویټ کیږي چې کله ته ډیټا انزرټ کې د انزرشن نه بعد د انزرشن نه مخکې اپریشن کېدو دا د انزرشن نه بعد دی. دلته به زه راشم د خپل ډي بي ایم ایس ټول له په د ډي بي ایم ایس ټول کې به زه څه شی وکړم. زه به یو ټیبل کریټ کړم د بیک اپ یا د لاګ په نامه باندې. فار ایگزامپل دا ټیبل ما د وزن راواخستو دلته مې څه کړلو لاندې ما دلته مو ولیکلو کمنټس کې ورسره چې دا څه شی دی دا ما سره یو لاګ ټیبل دی. په لاګ ټیبل کې دلته زه څه انفارمیشن غواړم او څه پکې مطلب که ونه غواړم چې زه دا ختم کم. آی ډي دې هم زه خیر دی وي یوزر نیم دې هم وي دا جنډر او دا چې کوم دي دا مې ختم کړل. به دا ډیټا ما سره صرف یوزر آی ډي یوزر نیم او دا مطلب دا چې چا کړي دي دا ریکارډ چا کړی دی انزرشن نه بعد. دلته چې انزرشن وشولو نو چې یوزر آی ډي او نیم یې راشي خو نورو ډیټیل خو الریډي په انزرټ ټیبل کې شته دی خو دلته یې موږ په څه شي باندې کوو دلته یې موږ کوو په پوسټ انزرشن نه بعد. وخت موږ د انزرشن نه مخکې کړی و که نه اوس یې د انزرشن نه بعد کوو. دلته به زه دغه نامات چینج کړم دلته به زه څه شی کړم دا مې لاګ کړله. فار ایگزامپل دا ما سره د یوزر په ټیبل کې پوسټ انزرشن چې کوم مطلب کوم اپریشن وشي د هغه نه بعد دا یو لاګ فایل دی چې دا څلور انفارمیشن به زه په دغه ټیبل کې زه څه شی کړم دا به زه سیو کړم. دا به زه څه شی وکړم د وزنه به دا ټیبل کریټ کړم د یوزر لاګ په نامه باندې. دا ټیبل کریټ شولو زه به راشم دلته د خپل دلته به زه د ټریګر خپل اپډیټ کړم. دلته به زه څه شی ولیکم دلته به زه ولیکم افټر ځکه چې د انزرشن نه مخکې بعد کې زه کم پوسټ کم. دلته تاسو پوسټ یوزر انزرټ هم ولا نامه ورکولی شو خو بهرحال چې مطلب تاسو سره د ایونټ نامه پکې راغلي نو لږ نورم ښه هغه وي. دلته به زه دغه نه څه شی کړم دا ټیبل نامه به چینج کړم. دلته به دا څه شی کړم دا به زه کړم لاګز. اوس په لاګ ټیبل کې ما سره کوم ایلیمنټس مطلب کوم کمپوننټ ما دلته ایډ کړي دا به زه لږ ریفریش کړم چې دا ټیبل دلته راشي. دا به زه لږ مینیمایز کړم دا به مینیمایز کړم. په دغه ټیبل کې موږ څلور کالم اخیستي که نه په دا څلور کالم کې به زه ډیټا انټر کړم. اولنی دا چې په یوزر آی ډي کې به اتومیټیک ډیټا راسي نو هغه کې زه نه انټر کړم. دا بقایا ایج مې ختم کړو ځکه چې ایج ما دلته ختم کړی دی. دلته به انزرټډ بای شي او دلته ما څه شی کړلو دا ایج مې ختم کړلو. فار ایگزامپل اوس کلم چې زه یو انټري کوم نو ما سره به دا دوه پکې ما واچل او دوه یې ما سره اتومیټیک دي ځکه چې یو ما سره اټو انکریمنټ دی او بلکې ما ډیفالټ ویلیو باندې څه شی اخ کړی ناو فنکشن پکې اخ کړی. مطلب دا چې په کوم ټایم کې انزرشن کېږي د مخ ټایم ډیټ او دا هر څه ته څه شی کا په دغه فیلډ کې سیو کا. زه به دغه ځانه شی کوم دا ټریګر به وکسم چې چیرته غلطي خو پکې نشته دی. افټر صحیح ده ټیبل نامه مې صحیح لیکلی یوزر لاګز دی صحیح شوله دا مې رن کړلو شولو دا ما سره اکزیکیوټ شولو. زه به راشم واپس دلته د ټیبل له په دغه ټیبل کې به زه څه کوم کله چې انزرشن وشي د انزرشن نه بعد به په دغه ټیبل کې اول خو به دا چې زه به دا په سلیکټ سټیټمنټ باندې وکسم چې څه شی پکې شته که نه. سلیکټ سټیریک فرام دلته موږ سره یوزر انډرسکور لاګز په نامه باندې موږ یو ټیبل جنریټ کړلو چې په یوزر ټیبل کې چې کله یو لاګ واقع شي یا اپریشن واقع شي د انزرشن یغه نه بعد د څه وکړي دا لاګ فایل د څه ډیټیل سره سیو کړي د کوم یوزر انفارمیشن انټر شول او چا انټر کړل. نو دا موږ څه وکړو په پوسټ باندې موږ وکړلو په پوسټ انزرټ باندې. خو دلته څه نشته په دغه ټیبل کې زه به څه ولیکم زه به ولیکم چې انزرټ انټو دا ټیبل نامه به ولیکم یوزر نه بعد به دلته څه ولیکم یوزر نیم به ولیکم دغه نه بعد به ولیکم ایج او دلته به څه کوم ویلیو به ولیکم. فار ایگزامپل دلته ما سره چې کوم یوزر دی دا څوک دی لیټس چې دا لقمان په نامه باندې دی دلته مولا ایج څه کړو 30 مکړلو. دا اوس یو یوزر دی چې ما سره څه شولو انزرټ شولو دغه ځنه مرن کړلو دغه ځنه انزرټ شو. سپی په دغه لاګ ټیبل کې وکسو چې دغه انفارمیشن سیو شوي تللی دي که نه دي تللی. دلته تاسو کتای شو لقمان یو یوزر دی چې په دغه ټایم باندې دغه یوزر انټر کړلو د انزرشن نه بعد دا کار شوی دی. اوس دغه نه مخکې موږ یو ټیبل جنریټ کړی و چې په هغه کې د انزرشن نه مخکې اوس په انزرشن نه مخکې دا اپریشن به په څه شي کې دا به په دا بیک اپ فایل کې مطلب په بیک اپ فایل کې چې څه شی ته په انزرټ باندې په یوزر ټیبل کې اخ کوي یغه بیک اپ به تاسو سره ساتي سره د یوزر ډیټیل. اکه یوزر ډیټیل ما واچل که تاسو پکې یوزر ډیټیل نه اچوم
خو بار د څه شي دپاره اډیټ پرپز دپاره زه دلته اوس ګورم اوس مونږ سره مطلب نوی انزرشن خو شوی که نه دغه انزرشن نه مخکې به دا ډیټیل ګوره دلته تاسو کتای شو لقمان میل دی دا یې ایج دی په دغه ټیم باندې چا ایډ کړی دی دغه یوزر ایډ کړی دی اوس فار ایگزامپل دلته زه دغه ټول له راغلم ښه دلته به زه بیا څه شی وکړم د کمیټ سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کړم ځکه چې کمیټ سټیټمنټ دا اوس یو سرور دی او چې زه په کلاینټ باندې دا افیکټ ګورم نو کلاینټ باندې به افیکټ ته دلته ښکاري چې تو په سرور کې دا چې کومه ډیټا وه دا سیو کړي زه به دلته څه شی وکړم زه به دلته یو کمیټ سټیټمنټ ولیکم بره دلته مې ولیکلو چې کمیټ مطلب دا چې دا کوم ټرانزیکشن یا چې دا مونږ شی وکړو دا سیو شي دلته مې سیو کړلو زه دلته دغه سیسټم له راغلم دلته به زه بیا ولیکم چې څه شی شو و دلته به ولیکم چې ټیبلز ټیبل مو ولیکلو اټ مین چې دا یوزر لاګ ولا چې کوم ټیبل دی چې دا مونږ د یوزر چې کله انزرشن پکې وشي هغه نه بعد دلته لاګ اخ کوو نو د دغه لپاره مونږ دا ټیبل کریټ کړی و دا شوی دی دلته به زه بیا ولیکم چې انزرټ انټو زه دغه ځای نه ګورم انزرټ انټو نه بعد مو ولیکلو یوزر نه بعد مو ولیکلو یوزر نیم بیا مو ولیکلو ایج فار ایگزامپل ویلیو مو ولا ولیکله ویلیوز کې مې دلته څه شی ورکړلو دلته مې نامه ورکړه فار ایگزامپل شمران او دلته مې څه کړو دا مې 30 کړلو اوس دا ډیټا د کوم نه دا د یو اینډ یوزر سیسټم نه ما څه کړله سیسټم ته انزرټ کړله انزرټ شوله دلته مې پسې څه وکړو کمیټ مې پسې ولیکلو ځکه دا په دغه سیسټم باندې ده چې ما سره په سرور باندې هم راشي کمیټ مې کړه دا په سرور هم سیو شوله اوس دغه ځای کې زه څه ګورم زه په سلیکټ سټیټمنټ باندې د چې کومې مونږ سره هغه دی د ټیبل دی د لاګ والا د یوزر لاګ والا سلیکټ سټیریک فرام یوزرز انډرسکور لاګز دغه نه به زه وکسم دلته تاسو کتای شو دوې انټرۍ شوي دي دا چونکې په دغه ټیبل کې دویمه انټري ده دویمه انټري چې کړې دا کوم یوزر کړې ده دغه یوزر کړې ده دا مونږ په څه شي باندې وکړلو دا په پوسټ انزرټ باندې یا آفټر انزرټ باندې مونږ دا شی وکړلو نو دلته مونږ د دوه قسمه چې کوم مطلب دوه ویریشن دي د انزرټ والا چې د انزرټ نه مخکې یو ټریګر ایگزیکیوټ شي د انزرټ نه بعد یو ټریګر ایگزیکیوټ شي په دغه باندې خو موږ دا اپریشن وکتل اوس په مخکې لاړ شو یا دا به کوم دا ریکارډینګ دی دا به زه دو ځنه بیم ویلیډیټ کو دلته به وکسو چې دلته ما سره پکې دا ډیټا راغله که پکې رانغله دلته به زه سلیکټ سټیټمنټ ولیکم سلیکټ سټیریک فرام یوزر انډرسکور دلته به ولیکم لاګز دغه ځنه به رن کم چې رن مکړو دلته تاسو کتای شو دا چې کوم یوزر انټر کړی دی دغه یوزر په ډیټیل سره دا دلته راغلو په کوم ټایم او په کوم منټونه دا ټول ډیټیل هم ورسره راغلي دي نو زه به څه وکړم اوس دا ریکارډینګ به سټاپ کړم بیا به د ډیلیټ دپاره وکړو بیا به یې موږ د اپډیټ دپاره وکړو